که د نورستان پر سینه د تیر څپانده سیند د سپینو څپو شور سیلانیانو ته ارامه فضا برابروي، خو پر غاړه پراته نورستانیاني بیا له تندې ویره لري. وروستي معلومات ښیي چې 80% نورستانیان پاکو اوبو ته د لاسرسي برخه کې له ستونزو سره مخ دي. نورستانیان وایي له سرخلاصو چینو استفاده کوي چې ډیری وخت پر ناروغیو اخته کیږي. دوی له مسؤلانو د برخه کې د جدي اقداماتو غوښتنه کوي. موږ اوبو د صحي په بخش کې اوبو هېڅ هغه نه لري، داسې کویانې به موږ نه لرو، چینه به موږ خاص نه لرو، همدغه سیند نه رااخلو اسکو یې، نو په دې زموږ صحت خرابېږي، ماشومانو صحت خرابېږي. دولت نه دا غوښتنه لرم چې زمونږ اوبو لږ داسې چټل اوبو دي، سیند اوبو دي، داسې چینه هم دي چې هغه کې همداسې خیره میره تللی هغه چینه اوبو موږ څښو، هغې کې داسې ډېر خلک ناروغ کېږي. پاکې اوبه خلک وڅښي، دا اوبه چې وڅښي نو ماشومان او دا خلک ټول مریضان کېږي. د نورستانیانو د دې جدي ستونزې حل ته مسؤل چارواکي بیا لوی پلانونه لري. دوی هوریت راډیو سره په خبرو کې وویل د سګني پلان له مخې به د 50 پروژو پر تطبیق پاکو اوبو ته د لاسرسي فیصدي تر 80 سلنې لوړه شي. 90% خلک پاکو اوبو ته لاسرسی لري او د پاتې 1% خلک پاکو اوبو ته لاسرسی نه لري. د دې مشکل د حل په خاطر باندې د کلو د بیا رغونې او پراختیا وزارت د مؤسساتو په همکارۍ باندې کار روان کړی دی. دا اوس موږ تقریبا 50 پروژې په پلان کې نیولې دي. د ولایتي روغتون مسؤلین وایي هغه ناروغ کوچنیان چې دوی ته راوړل کیږي تر ډیره پر اسهالاتو اخته وي چې علت یې د ناپاکو اوبو استعمال دی. خو بل لور بیا ډاډ ورکړی شوی چې تر راتلونکو څو کلونو به نورستانیان په بشپړ ډول پاکو اوبو ته لاسرسی ومومي. میوند سلرزی، هوریت راډیو، نورستان.